نو دارته وای چې اوس د دې ریسیپی براته وای سشواغج چکن کڑائی کې بس څه اچوي چکن کڑائی به موږ نن یو سیمپل چکن کڑائی جوړو چې کم خلکو ته ډیر آسان شي چکن کڑائی تاسو لا تاسو پری دی کنه تاسو خو به نه خوري کنه موږ بخرو موږ ول چل خو ځای را زو خو اسی هیلپ نه راغله ما دې لپاره موږ ټماټر چې کم دي موږ به ټماټر دې لپاره یو کړی دي جی ګلین کړی دي یو میډیم بول چې کم دي ټماټر موږ دې لګډین کړی دي صحیح چې دا ماتن دی او دا چکن دی تکٹ شوئے دی تیر پارا ادرک جی بھی ودی نا ادرک اور گرین چیلی اور دنیا دا دیر پار من کٹنگ کڑے دے باقی مسالے من مخا مختی خا زپا خاکم نه نه زبا پخا کم خیر دی کنه وای دو کور کو وای هل کولی شي اس دغه شته دی نه نه هل پخا وا نه نه زبا خون استاد جی تاسو لا پخې نه وای خیر دی کنه تاسو نه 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 ګوره بیا زرو جن نه ماته دلتا او هغه سویټ کیسه دی مې سر نه ویسه یو بل خبرم ز کول غواړم چې په هر یو کیچن کې کیچپ ضروری دی ها شربت ضروری دی او روح افزا خود دسی دل که چی سنگ روجه فرض ده پیکوڑی فرض دی نور سر دام فرض ده او چی پا کچن که دانوی روجه که دانوی ایون چی یخنیوی او که گرمی او خود دا پا که ضرور دی روح افزا را دا ضرور دی بلکل مشروب مش کس خورتا نه وای کنه دا او مون چې کله بچپن نه مون اورو لګیا یو دا جوس او دا شربت چې اریو شیز جوړی خدا به ضرور جوړوي چې دا نه پری جنگي بالکل